بسم الله الرحمن الرحیم. دا یو بله مسله چې د شپې انسان ته هغه د غسل ضرورت شو، په ده باندې غسل فرض شو، واجب شو، دا به څه ټایم کوي؟ نو بهتره خو دا ده چې انسان هغه د سحر د بانګونو نه مخکې هغه د غسل وکړي، او چې کله روژه شروع کیږي او د پاکۍ په حالت کې. خو که بالفرض یو انسان هغه د بانګ نه مخکې غسل ونه کړي او د پېشمنۍ وکړي او بانګ ووایي، د هغې نه وروسته د غسل کوي، نو دا هم جایز دی. په دې کې چې روژې ته نقصان نه وررسیږي. دغه شان که انسان ډېر ساعت هغه په دغه جنابت په حالت کې هغه تیر کړي، نو هم په دې روژې ته نقصان نه رسیږي. البته دا مکروه دی، ښه خبره نه ده. ښه دا ده چې ټوله روژه د پاکۍ په حالت کې هغه تیره شي. دغه رنګې د ورځې یو څوک اوده شو او د خوب کې دته د غسل ضرورت راپېښ شو او د په خوب کې په د باندې غسل واغوښتو، نو په دې باندې هم روژې ته څه نقصان نه وررسیږي چې پاسي غسل به وکړي، روژې په خپل ځای باندې هغه برقرار ده، په دې باندې روژه هغه نه پاسېدېږي او نقصان ورته نه رسیږي.